په 400 کې مذهبي ګوند تحریک لبیک پاکستان د الیکشن د پاره کمپاین پیل کړی دی او عام ولس پکې د شمولیتونو لړۍ شروع کړې ده او وایي چې په 8 فروری به تحریک لبیک ته ووټ ورکوي ځکه چې عام ولس ته خانانو او نورو ګوندونو نه تنگ راغلي دي او وایي چې کله دوی ووټ واخلي نو بیا یې پوښتنه نه کوي د 400 د پی کې 15 امیدوار علب خان شیرپو د صوبایي اسمبلی غړی دی او نخه یې کرین ده خان علم منوم دی ډیر سکندر خان موسروانی غونمبک جمټي غړي محکم شه دا مونږو قتل علي خان شیرپو سره چې کم مين خلکو کا نو الله دې سره د کومره مينو کی او د دې خدای پاک ډیر عزت کی او ان شاء الله ډیر مرګرو ټلیفون مو کله چې مونږ ټټي مخه چې مونږ تاسو د پروګرام کو بس مونږ بار دام وایو چې ان شاء الله به دغه اجري و پرې دا غټي او دا غټي ټوپکی دا غریب روزون ولار دي چې دې مونږ کامیاب کو کامرانی کرن خو بسر سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به مونږ د خلکو نه ماړیو زموږ ویلې مسالې چا حل نه کی زموږ دوبو مسله چال نه کا ار سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به دا ټاپه چې په دې کرن به او زموږ رور غریب ولار دي د گریوان امرانی وی شو د شپې له یو ولس بجې ټلیفون کولی شو د نور صاحبان خو د شپې نمبر باندې ویو دا خبره چاله روزم نه نو ان شاء الله کرن به دا ځل که خیر ان شاء الله دار سبب کرن کې چې ته یو بس د حدیثو د غسین ته په ورلو که خیر ان شاء الله چې موږ په د پی کې 65 په د مختلفو دیهاتو کې چې پاغه کې جمټې پاغه ډيري سکندر خان پاغه کې مطلب دار کندرې سکړ غړمبک مختلف دیهات او دلته د خلکو کوم مینه کوم اخلاص یو خدای خلک ډیر زیات مایوس وي چې زمونږ بیکاټ ودي خلکو د خانانو موږ لړ چولې مطلب دار اوټ رانوالي او بیا موږ سره چې کوم وادیو کې خصوصا زمونږ د خلکو د اوبو د بجلی هیلث د ایجوکیشن دغه مسلې وی پاغه کې را سره وادیو کې خو بیا په نظر نه راځي چې منګه زینو تلار شنو سره ملاقات ډیر مشکل وي خو چې علب خان تر غلی نو تاسو سره زمونږ کلکر اور ولی او تاسو زمونږ د 2010 سیلاب کې یا په 13 شوی سیلاب کې ډیر زیات خدمت کړی دی او دلته کور تر رسیدلی نو د دې خلکو دا وینا و چې علب خان دا د تاسو په منګه وخت په پرنګیدل میدان تر اوسه الیکشن ته موږ به دا او چې کوم دی دا وتاله درکو او په پروره مطلب دار د تحریک لبیک منشور پاکستان عوام او د دین خدمت کول دي او د هغې لپاره ضروري ده چې تحریک لبیک کارکونان اسمبلی ته لاړ شي او په حقیقي معنو کې د قام خدمت وکړي نو په 8 فروری د کرن په نخه مهر لګول او اوټ اچول مه هېروئ په 400 کې زالب خان شیرپو د کرن پناه پاتم پروره د پی کې 15 منا استاد په خدمت کې ولاړم زما مرام صحت تعلیم او په خصوصي توګه کاروندګرو ته سہولتونه ورکول دي 400 ضلع په ذری لحاظ سره زرخیز زمکه ده چې د هر قسمه فصل پیدا کول توان لري او د 400 په معیشت کې د کاروندګرو مهم رول دی خدا رول هغه وخت متاثر شي کله چې کاروندګرو ته د وبهر نظام خراب وي ویړیا تخمونه او داروګان ورته نه ورکول کیږي نو د دوی فصلونه د یو جرب فصل کم پیداوار ورکوي چې نه خو پرې د زمیدارو معاش چلیږي او نه حکومت ته څه ګټوي د زمیدارو مسلې حل کول هغوی ته مفت تخمونه او داروګان ورکول د ځمکې د 1 ایکړ فصل د پیداوار صلاحیت زیاتولو لپاره نوې منصوبې راوړل د علب خان شیرپو مرام دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې مستحق زنانو ته خپل حق ورکول د وشر زکات نظام خکول او چارواکي د ولس تابع کول دا زما مرام دی نو کرن نه یا ساته او پاتم پروره د خپل روخانه مستقبل لپاره پریوټو لګوي ستاسو رور علب خان شیرپو د پی کې 15 منا ستاسو د صوبایي اسمبلی لپاره امیدوار دی 400 کې مذهبي ګوند تحریک لبیک پاکستان د الیکشن د پاره کمپاین پیل کړی دی او عام ولس پکې د شمولیتونو لړۍ شروع کړې ده او وایي چې په 8 فروری به تحریک لبیک ته ووټ ورکوي ځکه چې عام ولس ته خانانو او نورو ګوندونو نه تنگ راغلي دي او وایي چې کله دوی ووټ واخلي نو بیا یې پوښتنه نه کوي د 400 د پی کې 15 امیدوار علب خان شیرپو د صوبایي اسمبلی غړی دی او نخه یې کرین ده خان علم منوم دی ډیر سکندر خان موسروانی غونمبک جمټي غړي محکم شه دا مونږو قتل
علي خان شیرپور سره چې کم مینه خلکو کا نو الله دې سره د کومره مینو کی او د دې خدای پاک ډیر عزت کی او ان شاء الله ډیر مرګرو ټلیفون نو وکړه چې موږ ته مخه چې موږ تاسو له پروګرام کو بس موږ بار دام وایو چې ان شاء الله به دغه اجري و پرې دا غټه او دا غټه ټوپکه دا غریب رو زنګ ولار دي چې دې مونږ کامیاب کو کامرانی کرین خو بسر سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به مونږ د خلکو نه ماړیو زموږ بجلی مسالې چا حل نه کی زموږ دوبو مسالې چال نه کا ار سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به دا ټاپه چې دا پدې کرین به او زموږ رور غریب ولار دي د گریوان امرانی وی شو د شپې لس یو ولس بجې ټلیفونم کولی شو د نور صاحبان خو د شپې نمبریم باندې بیا دا خبره چاله روزیم نه ان شاء الله کرین به دا ځل خیر ان شاء الله دار سبب کرین کیو چې ته یو بس د حدیثو د غسیل ته په ورلو که خیر ان شاء الله چې موږ په د پی کې 65 په د مختلفو دیهاتو کې چې پاغه کې جمټې پاغه ډېری سکندر خان پاغه کې مطلب دار کندرې سکړ غړمبک مختلف دیهات او دلته د خلکو کوم مینه کوم اخلاص یو خدای خلک ډېر زیات مایوس وي چې زمونږ بیکاټ ودي خلکو دی خانانو موږ لړ چولې مطلب دار اوټ رانوالي او بیا موږ سره چې کوم وادیو کې خصوصا زمونږ د خلکو د اوبو د بجلی هیلث د ایجوکیشن دغه مسلې وی پاغه کې را سره وادیو کې خو بیا په نظر نه راځي چې منګه دینو تلار شنو مو سره ملاقات ډیر مشکل وي خو چې الف خان تر غلی نو تاسو سره زمونږ کله کرور ولی راو تاسو زمونږ د 2010 سیلاب کې یا په 13 شوی سیلاب کې ډیر زیات خدمت کړې دی او دلته کور تر رسیدلې نو د خلکو دا وینا و چې الف خان دا د ستاپ منګه او حق ته نو په پړم بيدل میدان ته راوته الیکشن ته نو موږ به دا اوټ چې کم دی دا بتاله درکو او پاټ پروره په مطلب دار موږ پکران باندې خپل ټاپه لګو او تابه کامیابو د تحریک لبیک منشور پاکستان عوام او د دین خدمت کول دي او د هغې لپاره ضروری ده چې د تحریک لبیک کارکنان اسمبلی ته لاړ شي او په حقيقي معنو کې د قام خدمت وکړي نو په اتمه پروره د کرن په نخه مهر لګول او اوټ اچول مهیروي بچار صدقي د کرن په نخه په اتمه پروره د پی کې 15 مینه تاسو په خدمت کې ولاړم زما مرام صحت تعلیم او په خصوصي توګه کاروندګرو ته سہولتونه ورکول دي 400 ضلع په ذری لحاظ سره زرخیز ځمکه ده چې د هر قسمه فصل پیدا کول توان لري او د 400 په معیشت کې د کاروندګرو مهم رول دی خو دا رول هغه وخت متاثر شي کله چې کاروندګرو ته د وبهر نظام خراب وي ویړیا تخمونه او داروګان ورته نه ورکول کیږي نو د دوی فصلونه د یو جرب فصل کم پیداوار ورکوي چې نه خو پرې د زمیدارو معاش چلیږي او نه حکومت ته سګټوي د زمیدارو مسلې حل کول هغوی ته مفت تخمونه او داروګان ورکول د ځمکې د یو ایکړ په سر د پیداوار صلاحیت زیاتولو لپاره نوې منصوبې راوړل د الف خان شیرپور مرام دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې مستحق زنانو ته خپل حق ورکول د عشر زکات نظام ښه کول او چارواکي د ولس تابع کول دا زما مرام دی نو کرین نه یا ساته او پاتمه پروره د خپل روخانه مستقبل لپاره پریوټو لګوي ستاسو رور الف خان شیرپور د پی کې 15 مینه ستاسو د صوبایي سملې لپاره امیدوار دی زالف خان شیرپور د کرین په نه پاتمه پروره د پی کې 15 مینه ستاسو په خدمت کې ولاړم زما مرام صحت تعلیم او په خصوصي توګه کاروندګرو ته سہولتونه ورکول دي 400 ضلع په ذری لحاظ سره زرخیز ځمکه ده چې د هر قسمه فصل پیدا کول توان لري او د 400 په معیشت کې د کاروندګرو مهم رول دی خو دا رول هغه وخت متاثر شي کله چې کاروندګرو ته د وبهر نظام خراب وي ویړیا تخمونه او داروګان ورته نه ورکول کیږي نو د دوی فصلونه د یو جرب فصل کم پیداوار ورکوي چې نه خو پرې د زمیدارو معاش چلیږي او نه حکومت ته سګټوي د زمیدارو مسلې حل کول هغوی ته مفت تخمونه او داروګان ورکول د ځمکې د یو ایکړ په سر د پیداوار صلاحیت زیاتولو لپاره نوې منصوبې راوړل د الف خان شیرپور مرام دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې مستحق زنانو ته خپل حق ورکول د عشر زکات نظام ښه کول او چارواکي د ولس
تابع کول دا زما مرام دی. نو کرین نه یاد ساته او پاتمه پروره د خپل روخانه مستقبل لپاره پر ووټو لګوي. ستاسو ورور علب خان شیرپو د پی کې 15مه ستاسو د صوبایي سملې لپاره امیدوار دی. په 400 کې مذهبي ګوند تحریک لبیک پاکستان د الیکشن د پاره کمپاین پیل کړی دی او عام ولس پکې د شمولیتونو لړۍ شروع کړې ده او وایي چې په 8 فروری به تحریک لبیک ته ووټ ورکوي ځکه چې عام ولس ته خانانو او نورو ګوندونو نه تنگ راغلي دي او وایي چې کله دوی ووټ واخلي نو بیا یې پوښتنه نه کوي. د 400 د پی کې 15مه امیدوار علب خان شیرپو د صوبایي اسمبلی غړی دی او نخه یې کرین ده. خان علم منوم دی ډیر سکندر خان مو سروانی غونمبک جمټي غړي محکم شه دا مونږو قتل علي خان شیرپو سره چې کم مين خلکو کا نو الله دې سره د کومره مينو کی او د دې خدای پاک ډیر عزت کی او ان شاء الله ډیر مرګرو ټلیفون نو وکړه چې مونږ ټټي مخه چې مونږ تاسو له پروګرام کو بس مونږ بار دام وایو چې ان شاء الله به دغه اجري و پرې دا غټي او دا غټي ټوپکي دا غریب رو زنګ ولار دي چې دې مونږ کامیاب کو کامرانی کرین خو بسر سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به مونږ د خلکو نه ماړیو زموږ بجلی مسالې چا حل نه کی زموږ دوبو مسله چال نه کا ار سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به دا ټاپه چې په دې کرین به او زموږ رور غریب ولار دي د گریوان امرانی وی شو د شپېلس یا ولس بجې ټلیفونم کولی شو د نور صاحبان خو د شپې نمبریم بندي وی او دا خبره چاله روزم نه ان شاء الله کرین به دا ځل خیر ان شاء الله دار سبب کرین کې چې ته یو بس د حدیثو د غسین ته ورلو که خیر ان شاء الله. چې موږ په د پی کې 65 په د مختلفو دیهاتو کې چې پاغي کې جمټې پاغي ډيري سکندر خان پاغي کې مطلب دار کندري ټوکر غړمبک مختلف دیهات دي او دلته د خلکو کوم مینه کوم اخلاص یو خدای خلک ډیر زیات مایوس وي چې زمونږ بیکاټ دي خلکو دي خانانو موږ لړ چولې مطلب دار وټ رانوالي او بیا موږ سره چې کوم وادیو کې خصوصا زمونږ د خلکو د اوبو د بجلی هیلث د ایجوکیشن دغه مسلې وی پاغه کې را سره وادیو کې خو بیا په نظر نه راځي چې منګه زینو تلار شنو مو سره ملاقات ډیر مشکل وي خو چې علب خان تر غلی نو تاسو سره زمونږ کلکرور ولی او تاسو زمونږ د 2010 سیلاب کې یا پتیر شوی سیلاب کې ډیر زیات خدمت کړی دی او دلته کور تر رسیدلې نو د خلکو دا وینا و چې علب خان دا د ستاپ منګه او حق ته نو په پړم بيدل میدان ته راوته الیکشن ته نو موږ به دا اوټ چې کم دی دا بتاله درکو او پاټ پروره په مطلب دار موږ په کرن باندې خپل ټاپه لګو او تا به کامیابو. د تحریک لبیک منشور پاکستان عوام او د دین خدمت کول دي او د هغې لپاره ضروری ده چې د تحریک لبیک کارکنان اسمبلی ته لاړ شي او په حقيقي معنو کې د قام خدمت وکړي. نو په 8 فروری د کرن په نخا مهر لګول او اوټ اچول مهیروي. په 400 کې د کرن په نخا په 8 فروری د پی کې 15مه ستاسو په خدمت کې ولاړم. زما مرام صحت تعلیم او په خصوصي توګه کاروندګرو ته سہولتونه ورکول دي. 400 ضلع په زری لحاظ سره زرخیز ځمکه ده چې د هر قسمه فصل پیدا کول توان لري او د 400 په معیشت کې د کاروندګرو مهم رول دی. خدا رول هغه وخت متاثر شي کله چې کاروندګرو ته د وبهر نظام خراب وي ویړیا تخمونه او داروګان ورته نه ورکول کیږي نو د دوی فصلونه د یو جرب فصل کم پیداوار ورکوي چې نه خو پرې د زمیدارو معاش چلیږي او نه حکومت ته څه ګټوي. د زمیدارو مسلې حل کول هغوی ته مفت تخمونه او داروګان ورکول د ځمکې د یو ایکړ په سر د پیداوار صلاحیت زیاتولو لپاره نوې منصوبې راوړل. د علب خان شیرپو مرام دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې مستحق زنانو ته خپل حق ورکول د عشر زکات نظام ښه کول او چارواکي د ولس تابع کول دا زما مرام دی. نو کرین نه یاد ساته او 8 فروری د خپل روخانه مستقبل لپاره پر ووټو لګوي. ستاسو ورور علب خان شیرپو د پی کې 15مه ستاسو د صوبایي سملې لپاره امیدوار دی. په 400 کې مذهبي ګوند تحریک لبیک پاکستان د الیکشن د لپاره کمپاین پیل کړی دی او عام ولس پکې د شمولیتونو لړۍ شروع کړې ده او وایي چې په 8 فروری به تحریک لبیک ته ووټ ورکوي ځکه چې عام ولس ته خانانو او نورو ګوندونو نه تنگ راغلي دي
دی او وایي چې کله دوی اوټ واخلي نو بیا یې پوښتنه نه کوي. د 400 د پی کې 15 امیدوار علب خان شیرپو د صوبایي اسمبلی غړی دی او نخه یې کرین ده. خان علم مینوم دی ډیر سکندر خان مون سروانی غونمبک جمټي ګړي محکم شه دا مونږو قتل علي خان شیرپو سره چې کم مینه خلکو کا نو الله دې سره د کومره مینو کی او د دې خپل پاک دې عزت کی او ان شاء الله ډیر مرګرو کې له پونو مکله چې مون کټي مخه چې مون تاسو د پروګرام کو بس مون بار دام وایو چې ان شاء الله به دغه اجري و پرې دا غټي او دا غټي ټوپکي دا غریب رو زنګ ولار دي چې دې مون کامیاب او کامرانی کرین خو بسر سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به مونږ د خلکو نه ماړیو زموږ بجلی مسالې چا حل نه کی زموږ دوبو مسالې چال نه کا ار سړی وای چې ان شاء الله دا ځل به دا ټاپه چې دا په دې کرین به او زموږ رور غریب ولار دي د ګریوان امرانی وی شو عادت د شپې لس یا ولس بجې ټلیفونم کولی شو د نور صاحبان خو د شپې نمبریم بندي بیا دا خبره چاله روزیم نه ان شاء الله کرین به دا ځل که خیر ان شاء الله دار سبب کرین کې چې ته یو بس د حدیثو د غسین ته په ورلو که خیر ان شاء الله چې موږ په د پی کې 65 په د مختلفو دیهاتو کې چې پاغه کې جمټې پاغه ډيري سکندر خان پاغه کې مطلب داري کندري سوکړ غوړمبک مختلف دیهات او دلته د خلکو کوم مینه کوم اخلاص یو خدای خلک ډیر زیات مایوس وي چې زمونږ بیکاټ ودي خلکو دي خانانو موږ لړ چولې مطلب داري اوټ رانوالي او بیا موږ سره چې کوم وادیو کې خصوصا زمونږ د خلکو د اوبو د بجلی هیلث د ایجوکیشن دغه مسلې وی پاغه کې را سره وادیو کې خو بیا په نظر نه راځي چې منګه زینو تلار شنو سره ملاقات ډیر مشکل وي خو چې علب خان تر غلی نو تاسو سره زمونږ کلکر اور ولی او تاسو زمونږ د 2010 سیلاب کې یا په تیر شوی سیلاب کې ډیر زیات خدمت کړی دی او دلته کور تر رسیدلی نو د دې خلکو دا وینا و چې علب خان د ستاپ منګه او حق ته نو په پړم بيدل میدان ته راوته الیکشن ته نو موږ به دا اوټ چې کم دی دا به تعالی درکو او پاټ پروره په مطلب دار موږ پکران باندې خپل ټاپه لګو او تا به کامیابو. د تحریک لبیک منشور پاکستان عوام او د دین خدمت کول دي او د هغې لپاره ضروری ده چې د تحریک لبیک کارکنان اسمبلی ته لاړ شي او په حقيقي معنو کې د قام خدمت وکړي. نو په اتمه پرورې د کرن په نخا مهر لګول او اوټ اچول مهر راځي په 400 کې د کرن په نخا په اتمه پرورې د پی کې 15 منا تاسو په خدمت کې ولاړ زما مرام صحت تعلیم او په خصوصي توګه کاروندګرو ته سہولتونه ورکول دي. 400 ضلع په ذری لحاظ سره زرخیز ځمکه ده چې د هر قسمه فصل پیدا کول توان لري او د 400 په معیشت کې د کاروندګرو مهم رول دی. خدا رول هغه وخت متاثر شي کله چې کاروندګرو ته د وبهر نظام خراب وي ویړیا تخمونه او داروګان ورته نه ورکول کیږي نو د دوی فصلونه د یو جرب فصل کم پیداوار ورکوي چې نه خو پرې د زمیدارو معاش چلیږي او نه حکومت ته څه ګټوي. د زمیدارو مسلې حل کول هغوی ته مفت تخمونه او داروګان ورکول د ځمکې د یو ایکړ په سر د پیداوار صلاحیت زیاتولو لپاره نوې منصوبې راوړل. د علب خان شیرپو مرام دی بېنظیر انکم سپورټ پروګرام کې مستحق زنانو ته خپل حق ورکول د عشر زکات نظام ښه کول او چارواکي د ولس تابع کول دا زما مرام دی. نو کرین نه یا ساته او پاتمه پرورې د خپل روخانه مستقبل لپاره